یو الله دے او متصرف نشتا او قیوم کی ام دغه ته اشاره وا قیوم کی وی چې څومره څه الله پیدا کړی دی داغه چلون کې الله نو دلته هم دا وی له ما فی السماوات و ما فی الارض نو دیکھیں اس بات دا تصرف شو اللہ رب العزت لرا وحده اور رد شو پا شرک پی تصرف باندے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض خاص دے اللہ دا پاردی آغا چی دی پاس ماننو کیو آغا چی دی پاس مکہ کے صرف او صرف دے کیو اللہ اختیار نو اللہ لا الہ الا ہو اللہ لا الہ الا ہو اللہ نشتر بل حاجت روا ما سوا دا غنا دا غیسلورم دلیل دا دے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اختیارات دبر او دخکتا دزمک او دا اسمان او دا آغا نظام صرف او صرف دے یکیو اللہ دا پارا دی ندہ بلچا دا پارا نو زکا حاجت روا آغا زکا معبود آغا نو زکا مشکل کشا کارساز آغا بلسوک نشتا من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه من ذا الذی سوک دے آغا کس یشفع عنده چه سفارش کو کی عنده بدربار دباری تعالیٰ کے اللہ باذنہ مگر پہ زنداغ سوک دا جرأت کولشی امام سمرقندی رحمہ اللہ ذکر گئی چی یشفعو من ذا الذی یشفعو دا شفاعتنا مراد جرأت علی الشفاعت تے امام سمرقندی وی دا شفاعتنا مراد جرأت دا شفاعت تے سوک دے آغا کس یشفعو چے جرأت دا سفارش بہو کی پا دربار دا باری تعالیٰ کے اللہ باذنہ مگر ہاں ہاں پا اجازت دا غبان دے بل سوک دا کول نشیدہ جرأت اللہ کا انبیاء دی کا اولیاء ٹول در رب کریم دربار کے عاجز دی قطعاً بلا اذن قطعاً بلا اجازت دا اللہ دربار کے شفارس نشی کولے دا مسئلہ یاد ساتا یو دے شفاعت اللہ توجہ کوا زمان شیخ دویسا رحمہ اللہ دیزائی بیو سو خبر کول مزیدارے یو با شیخ دویسا رحمہ اللہ داوے پس دا مرگا چکلا یو مشرک مرشو مرگ پر آغینو گریات ساتا داغنا پس داغنا بعد بیا چی دینو مشرک لرا شفاعت نشتا اللہ اللہ یعنی چه دا پتہ اولگی دا چه دے دا دنیا نتل دے پا حالت دا شرک باندے نو بیا دا شفاعت اغا دا پارا کول سفارش کول چه اللہ وی بخی نشتا دویم چه دے شفاعت آخرت کے دنیا کے خدا حالت شو چیو سڑے پا حالت دا
شرک باندې لړ او حالت معلومو چې دا مشرک تل دی نو هغه لره بیا قطعا شفارس نشته او یو اخرت کې شفاعت ته او شفارس ته نو کچره اخرت کې چې د مشغوله حال چاته نی معلوم نو هغه لره بیا که څوک وکي او لګیایي نو هغه خو بیا څه جواز لري خو الله یې قبلی نه او هر چې دی دا چې آخرت کې د مشغوله حالت معلومي چې د مشغوله حالت معلومي چې دا مشغوله مشرکو نو دا هغه د پاره بیا څوک شفارس نشي کولی نو مخکې آیات مبارکه لا خلة ولا شفاعه التم در تام ویلو شفاعت قبلیدن کے په حق د مشرکینو کې او دلتا منزل الذي يشفع عنده الا باذنه یا داس ہوا مطلق شفاعت لچراشه نو ګوره یو شفاعت او سفارش ته د ژوندۍ د پاره او دعا ده نو خو ته کولی شي زه تاله دعا کولی شم تماله دعا کولی شي لیکن یو شفاعت ته د ژوندو د مړو د پاره نو هغه هم چې یو سړی مسلمان تللی وي نو ژوندی سړی د هغه د پاره شفاعت دعا کولی شي الله وی بخي او یو شفاعت د مړو دی د ژوندو د پاره مشرکین چې وو مشرکینو با دغه دعوه وا چې هؤلاء شفاعنا عند الله زمنګ دا پکار زمنګ دا دعا دا چې من کو دیتا نو دا صرف دې د پاره دا چې دای موږ له شفارسو کی ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا نو شفاعت د ژوندو د پاره د مړو نه طلب کول کاغه بیا د هر چا نوی شریعت مطهره کې دا ثابت نه دی بعضی حضرات بیا د دې تقسیم کوي او لگ انحلال کئی لیکن اصل خبر امداد چھ دریو اقسام تراشی شفاعت د ژوندو د پارا کودو آ جائے شفاعت د ژوندو د مړو د پارا ثابت تے استغفار وای مړو لا سوای او د مړو نه شفارس غختل او شفاعت او سفارش دا بیا په شریعت مطهره کې ثابت نه ده نه د ولی د قبر نه او نه د نبی د قبر نه او په دې مسله باندې مخکې مونږه وقتن په وقتن باسونه کړي دي او هغه پراته دي او هغه شتا مختصرا دا ثابت نه دي دا کار څوک کوي بیا کاغذان تا په هر یو نوم باندې مسما کوي او څه قسمه القابات ځان لور کوي نو ور کوي با لیکن یاد ساتي دا سفارت ثابت نه ده من ذا الذي يشفع عنده څوک د هغه ذات یشفع عنده چې سفارش وو کی په دربار داغه کې څوک د هغه کس
چې سفارش بو کی په دربار دا کې الا باذن مگر په اذن د الله. مخ کې ما ویلو بار بار میں ویلو چې شفارس بوي نو دا به قیامت کې وي. دا شفاعت د مرګ نه بعد دا چې کین نو دا به قیامت کې وي. دویم دا مشغول هو چاله چې سفارس کیږي آب موحد وي. دریم سوک چې سفارس کوي نو آب موحد وي. اول سفارس چې سوک کوي نو غریات ساتي آب موحد وي. نو سلورم دا بعد الاذن بوي چې الله اجازه تو کې الا باذنی. نو پینځم دا چې د ټولو نا ول شفاعت با محمد رسول الله کې کم ته چې شفاعت عظما ویلې کیږي. پیغمبر پاک لا شفاعت کړه نه ده. پیغمبر پاک لا شفاعت کړه نه ده. قیامت لا راغله نه ده. کراغله قیامت لا نه ده راغله. پیغمبر پاک لا شفاعت عظما نه ده کړه. لا پتا نه ده لګي د مخلوق تا ده چې څوک چې ده نو هغه موحد ده. شفیع موحد ده او کنا او مشغوله موحد ده او کنا. دا پتا املا نه ده لګي دله اده لګیا ده. وای مړي شفارس کولې شو مړي دعا کولی او مړو ته ځواب او مړي به مال استغفار غواړي. شریعت مطهره کې دا نشته. الله منزل الذي صوب داغه کس یشفعو چې جرأت د شفاعت وو کې په دربار د باری تعالی کې مگر په حکم او اجازت داغه. یعلم ما بین ایدیهم یعلم ما بین ایدیهم. شپږم دلیل وګورا منزل الذي کې پنځم دلیل د داوی الله لا اله الا هو. نو پنځم دلیل دا داغه منزل الذي يشفع. دا سے الہ دا سے حاجت روا چا نه مجبور کیږي نا. سوچیا غ اجازت نوی کړي نو دا غ دربار کې سوچ سپارسوم نشي کوله. منزل الذي يشفع عنده الا باذنه. یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم. یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم. دا شپږم دلیل دی. لیکن د شپږم دلیل کې بیا توجیحات لږ ډیر دي. په دا جمله کې دې ځای باندې به اکتفا وکړو. الله لا اله یوزل تردی پورے نم دباری تعالی راغے. اللہ نو دا یوزل. لا الہ دا دویم زل سر نم دا الہ. الا ہو بیادا ضمیر اللہ تا نو دا دریم زل سر. الحی نو دا سلورم. القیوم نو دا پنزم. لا تاخذوه کی ہو ضمیر باری تعالی تراجے نو دا بیا ذکر شو شپگم. نو لہو کے ضمیر دارا جید بیا اللہ تا. نو بیانم دا اللہ. نو منزل الذی یشفع عنده. ہو کے دا ہو ضمیر پائندہ کے دا بیا اللہ تا. نو بی اذنہی دیکھ دا ہی ضمیر مجرورہ دا بیا اللہ تراجے ضمیر مجرور. تردیزہ پوری نہ زلا نہ کرتا دا اللہ نم ذکر شو ظاہرا او ضمیرا. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم.